مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبوي سيرة سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين. په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، محترم ورونو، مجد أحد غزا قصة ببرات بسل سر درت بيان كرا أو خبر ديزاي ترسيد اليو چې دغه غزا آیا د مسلمانانو د فار شکست بلل کېدلی سي که یا؟ نو اوس به د هغه ځای څخه را شروع کړو. که موږ په دقیق نظر ورته وګورو او دغه جنګ و دوو حصو یا دوو صفحو ته وویشو، په دې کې هیڅ شک نسته چې د جنګ په دوهمه صفحه کې عسکري لوړوالی او تفوق د مشرکانو د لشکرو او دوی وچ پر میدان جنگ مسلطه و. د ارواحو یا انسانانو تلفات د مسلمانانو په طرف کې ډیر او زړه دردونکي و، او د مسلمانانو یوې ډلې د شک وتلې شکست وخوړي، ځکه وتښتېده او لاړه، او د جنگ حالات د مشرکانو په نفع و. خو بالمقابل هلته یو څو شی سته چې موږ د دې څخه منع کوي چې موږ ووایو چې په دې جنگ کې فتح او بری د مشرکانو و. هغه دا چې اول د کفارو لشکر دا ونه کولای سوای چې د مسلمانانو مرکز یا قرارګاه ونیسي یا یې تر تسلط لاندې راولي. دوهم، د مسلمانانو د لشکر ډېرې حصې و تیښتې ته رجوع نه ده کړې، که څه هم په لشکر کې ډېره بې نظمي او ګډوډي پیښه سوه، خو بیا هم په شجاعت او قربانی سره پر خپل مرکز او د قیادت پر ځای سره راټول او جمع و. دریم، د مسلمانانو د لشکر څخه یو نفر هم مشرکانو د بندي پر قسم و ننیوي، او مشرکانو د مسلمانانو څخه هیڅ شی د غنیمت پر قسم و نخستی. څلرم، کفارو د جنگ دریمه صفحه نکړه شروع سره د دې چې د مسلمانانو لشکر په میدان جنگ کې موجود وو. دوی رهیس و. په هغه وختو کې دا عادت و چې فاتحه لشکر به دوی یا درې ورځې پر میدان جنگ پاتې کېدی، خو مشرکانو دغه ورځ هم پر میدان جنگ نه کړه تېر، بلکې ډېر ژر یې کډې وتړلې. د مخه تر دې چې مسلمانان د میدان جنگ څخه ووځي، دوی میدان جنگ پرېښاوه. پنځم، مشرکانو دا جرأت و نکی چې مدینه منورې ته د منځیانو د نیولو یا مالو اخیستلو د پاره ورننوځي، که څه هم مدینه منوره فقط څو ګامه د دوی څخه لیرې وه. د مدینه منورې لار و دوی ته خلاصه او د خلقو څخه هم خالی وه. نو دغه ټول شیان او علامې موږ ته په تاکید سره دا راښیي چې هغه څه چې قریشو ته په لاس ورغله، هغه فقط یوه فرصه وه چې مسلمانانو ته ډیر تاوان ورسوي، خو په هغه خپل اصلي مقصد کې چې پس له محاصرې دي د مسلمانانو لشکر په کلي ډول سره محوه او نابود کې
مطلق ناکام سو او ډیر زله دغه ستاوانونه لکه مسلمانانو ته چور رسیدو وفاتح او کامیاب لشکر ته هم پیشیج. نو دا چې دغه جنگ دی د کوپارو د پاره برای او کامیابی وي هیڅ کله داسې نه ده، بلکې د ابو سفیان دغه تلوار چې د میدان جنگ څخه ډیر ژر ووتی موږ ته دا ثابتوي چې دی پر دې بیرېدی که د جنگ دریمه صفحه شروع سي د ده لشکر ماته او شکست خوري، او که موږ د حمراء الاسد په غزا کې د ده موقف تر نظر وباسو نو دا په تاکید سره ویلای سو چې هو ابو سفیان په بل جنگ کې د خپل لشکر پر ماته بیرېدی. نو موږ د دغه څېړنې په نتیجه کې دا ویلای سو چې دغه جنگ نه د مسلمانانو دپاره شکست و او نه د کفارو دپاره بری او کامیابی وه، بلکې دا فیصله کوونکی جنگ نه و، دا داسې جنگ و چې هرې ډلې ته د کامیابۍ او تاوانو خپله حصه ور ورسېده، چې داسې جنگ ته په حربي اصطلاح کې غیر منفصل جنگ ویل کیږي. او همدغه موضوع ته الله عز وجل د سورة النساء په 103 نمبر آیات کې اشاره کوي او فرمایي: ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. يعني اي مؤمنانو تاسي دا كبارو پا جنگ او تعقبولو كي سستي مكوي كتاسي خجيجي نو بيشاكا چدوي هم داسي خجيجي لكتاسي چي خجيجي او تاسي دا الله جل جلاله څخه د اجر او ثواب امید لري چې کفار دغه امید نه لري، او الله جل جلاله پر هر څه عالم دی او د ښه حکمت خاوند دی. نو الله عز وجل دغه دوه لشکر یو د بل سره په دردو او زخمو کې سره مشابه کړ، چې د هغه څخه موږ دا را ایستلی سو چې مسلمانان او مشرکان په دغه جنگ کې سره مساوي وو، او دواړه ډلې په داسې شکل سره د میدان جنگ څخه ووتې چې یوه هم غالبه نه وه. ورونو، مسلمانان باید هیڅکله د کفارو د جنگ څخه ونه بیریږي، په همت او مړانه باید د کفارو و جنگ ته وروزي. هو، په جنگ کې به مسلمانانو ته دردونه، زخمونه، شهادتونه او تکالیف ورسیږي، خو کفارو ته هم په عین شکل سره دردونه، زخمونه، وجنه، ستړیاوي او تکلیفونه ورسیږي. مگر یو فرق موجود دی، هغه دا چې مسلمانان د دغه دردو او زخمو په مقابل کې د خپل رب څخه امیدونه لري، د ابدي ژوند راحتونه، جنتونه او نعمتونه غواړي، خو کفار هیڅ امید نه لري، فقط دغه دنیوي ژوند دی او هغه هم په دغه دردو. د احد پر غزا الهي تعليق او تبصره، ورونو، د الله جل جلاله د طرف څخه د احد د غزا په متعلق آیاتونه نازل شوه چې د دغه جنگ پر ټولو مهمو نقطو یې مرحله په مرحله روشنایی اچول، او هغه سببونه یې روښانه کړه چې دغه تاوانونه یې په وجود راوړه، او د ځینو مسلمانانو هغه ضعیف اړخونه یې ښکاره کړه کوم چې تر اوسه پورې په ځینو کسانو کې موجود وه. هغه کسان یې متوجه کړه چې په دغسې مهم او فیصله کوونکو وختو کې د هغو واجبه وظیفه څه شي ده، او د دغه امت چې تر نورو امتو افضل او بهتر دی هدف او مقصد څه شي دی. او بیا قرآن مجید د منافقینو حالات بیان کړه، هغه یې رسوا کړه، د هغو هغه د زړه حالات یې ښکاره کړه چې د الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره عداوت، او هغه وسوسې او شبهې استکړې چې د ضعیف مسلمانانو په زړه کې ورګرځېدلې، هغه د سیسې او فتنې چې منافقینو او د هغو ورونو یهودو په مسلمانانو کې نشرولې، هغه یې واضحه او افشا کړې، و هغه حکمتو او شو مقصدو ته اشاره وکړه کوم چې د دغه جنگ په نتیجه کې په وجود راغله. مقصد دا چې د سورۃ آل عمران 6 آیاته د احد د جنگ په باره کې نازل سو، چې د جنگ اوله مرحله د الله عز وجل په دې قول سره شروع کیږي چې فرمایي: و اذ غدوت من اهلک تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال. یعنی کوم وخت چې ته د ورځې په اول کې د خپل کور څخه ووته
او په احد کې د مؤمنانو ته د جنگ د پاره ځایونه تیارول یا آماده کول، او هغه اخرنی آیات چې د احد د جنگ پر نتیجه او حکمت شامله او جامعه تفسیر کوي، د الله عز وجل هغه قول دی چې فرمایي: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. يعني الله عز وجل داس نبي چې مؤمنان پر هغه حال پریږدي چې همدا اوس تاسې یاست، تر څو چې الله جل جلاله ناپاکه د پاکو څخه جلا نه کړي. یعنی تاسې امتحانوي چې صادق او منافق مو سره جلا سي، او الله جل جلاله داسې نه دی چې تاسې په غیبو باندې خبر کړي چې د منافقانو فرق او تمیز د مخلصانو څخه بېله امتحانه څخه وکړي. مگر الله عز وجل د خپل رسولانو څخه هغه څوک اختیاروي چې دی عز وجل یې اراده وکړي. یعنی دغه د غیب او اطلاع په خپل رسولانو کې وهغه چاته ورکوي چې د ده عز وجل خوشوي. فآمنوا بالله ورسله وان تؤمنوا وتتقوا فلكم اجر عظيم. نو اي مؤمنانو تاسف الله جل جلاله او ده غب الرسولانو ايمان او يقين ولري كتاسف ايمان قائم فاتسي او ده بدو كاروس خزانون وساتي بس نو تاسف دير لوي اجر دي چاغ جنت دي. ورونو علماء رحمهم الله واي ده احد پا غزاكي او پا هغا تکالفو كي چه مسلمانانو تورسه ده دير فايده او الهي حكمتو نستا چه اوس به هغا لوی لوی شیان در تا بیان کم. اول مشوره هغا چه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پا خپل پر خپل ځان عملی کول. هر هغا کار چه با ده مشوره لائقو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با پا هغا کار که ده خپل اصحاب کرامو سره مشوره کول. موږ ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا نکړه خوښه چې د خپل اصحابو د هغه مشورې څخه مخالفت وکړي کوم چې ویل دشمن ته وروزو. که څه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا خوښه و چې په مدینه منوره کې پاتې شي. دوهم، په دغه غزا کې منافقان په ښکاره سره معلوم شو چې د دوی په حرکتو او افعالو مسلمانانو ته حکمتونه او مقصدونه په لاس ورغله، چ مهم مقصد داسو چې مسلمانان یې د منافقانو د اختلاط څخه جلا کړه، او دا د مسلمانانو د پاره په ورسته کې ډیر فائدې درلودې. نن ورځ به مهم داسې مثالونه لیدلی او اورېدلی وي. موږ ولیدل چې عبد الله ابن ابی ابن سلول درې سوه نفر خپل متابعین پس له هغه څخه چې د مدینې منورې څخه د مسلمانانو سره راووتل، بیا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او مسلمانانو څخه څنګه جلا کړه. پښکارا سره دا بهانه جوړ کړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د هغه مغرور ځوانانو رایه قبول کړه، او ما غوندي د عقل او تجربه د خاوند رایه یې پریښول. خو په حقیقت کې د جنگ نه غوښتي، نه غوښته چې ځان د خطر وظایف ورواچوي چې دا د منافقانو د هغه معلومو علامو څخه دی. دوی غواړي چې د اسلام په نامه سره غنیمتونه لاسته راوړي، او د اسلام په لار کې د ستړیاو او تاوانو څخه ځان وساتي. دوی په اسلام پورې په دغه دوه سبب لاس نیولې دي: یا دا چې د اسلام غنیمتونه غواړي، یا دا چې د اسلام په نامه ځان د مصیبتو او تکالیفو څخه ساتي. درېم، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه جنگ کې د کفارو څخه مرسته او کومک ونه غوښته، یا اصلا د هغو کومک نه کوي قبول. که څه هم د مسلمانانو شمیر ډیر لږ و، خو بیا یې هم د یهودو هغه کومک نه کوي قبول چې د قومي تعصب په سبب د احد جنگ ته وتلي وه. ابن سعد رحمه الله په خپل طبقات کې وایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: لا نستنصر باهل الشرك على الاهل الشرك. یعنی موږ پر مشرکانو په مشرکانو سره کامیابی نه غواړو. څلرم، که موږ د دغه جنگ چې د مسلمانانو او کفارو په مابین کې وو
و ټول وخت متوجی سو و بوینو چې دغه وخت و دوه حصو ته ویشل کیږي. اوله حصایه هغه ده چې مسلمانانو خاصتا غشي وشتونکو د خپل قائد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوامر عملی کړي و پر خپل ځایو ټینګ ناست و. نو نتیجه چې شسوه نصرت د مسلمانانو د لشکرو او شکست د کفارو په لشکر کې شروع سو. ډیر ژر د دروزرو نفرو مشرکانو په زړو بیره ننوته، خپل ځایونه یې پرېښول او په تیښته یې شروع وکړه. او دا د جنگ هغه وخت او هغه حصه ده چې الله عز وجل د هغه په باره کې فرمایي: ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه، یعنی په تحقیق سره الله جل جلاله خپل وعده تاسو ته رښتیا کړه کوم وخت چې تاسو د الله په امر سره کافران وجل. دا خو د جنگ اوله صفحه یا اوله حصه وه. اوس د جنگ و دوهمې حصې ته راسه. دا هغه حصه ده چې مسلمانانو په مشرکانو پسې ځغستل او د هغو څخه یې غنیمتونه اخیستل. په دغه وخت کې چې هغه غشي ویشتونکو د هغه غره څخه چې دوی پر ناست وه و خپلو ورونو ته وکتل چې تورې په لاس په دښمنانو پسې ځغلي مالونه او غنیمتونه ټولوي، دوی ته هم دا میل او رغبت پیدا سو چې دوی هم د نورو مسلمانانو سره د غنیمتو په ټولولو کې اشتراک وکړي. دغه میل په دوی کې دا فکر پیدا کړي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اوامرو وخت پای ته ورسېدی او دوی اوس د هغه اوامرو څخه آزاد دي. پر دوی دا نه ده لازمه چې تر هغو پورې دلته کښېني چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه امر ورته راځي. نو ویل راځي جنگ خلاصو، دا د دوی اجتهادي فکر یا اجتهاد. خود دوی په دغه اجتهاد کې د دوی امیر عبد الله ابن جبیر رضی الله تعالی عنه او جنو نورو اختلاف سره وکړي، مگر د دغه فکر او اجتهاد خاوندان د غره څخه کښته سو او د غنیمتو په ټولولو کې حصه واخیسته. د دوی د دغه مخالفت نتیجه چې شسوه، هغه بیره چې د کفارو په زړو نه وتلې وه هغه د کفارو په نوې حمله بدله سوه. هغه خالد ابن ولید چې د تیښتې په حالت کې وو د چم او حیلې په فکر کې سو. شاوخوا یې وکتل، ویلې ده هغه غر چې ټینګ ساتل سوی وو اوس د هغه غشي ویشتونکو څخه خالی دی، لکه نن ورځ چې د اسلام قلا د ساتونکو څخه خالی ده. نو یې یو عسکري فکر په سر کې پیدا سو. فورا دی او د ده ملګري د هغه غره و خواته ور وګرځېده. هغه لږ کسان چې پر غره پاته وه هغه یې په شهادت ورسول او مسلمانان د شاده طرفه په غوښو ولي. دا وار بیره د مسلمانانو په زړو نه وتل او هغه پیښه سوه چې د مخه مو درته بیان کړه. د جنگ پر دغه حصه الله عز وجل تبصره کوي او فرمایي: حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، يعني تر هغه وخت پوری تاسو کامیاب واست مشرکان موجل تر سوچ بزرس واست او په خپل مابین کې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په امر کې سره مخالف سواست. چاویل زو چاویل کشنو او پس له هغه څخه بو نافرمانی وکړه چې الله عز وجل هغه شی د ښکارا کوي چې ستاسو خوښ وو، چې هغه نصرت او غنیمت وو. ځینې ستاسو څخه هغه څوک دي چې دنیا او د هغې دغه لږ او خصیص ژوند خوښوي او ځینې ستاسو څخه هغه څوک دي چې آخرت خوښوي. ورون، اوس نو تاسو وګورئ د دغه یوې خطا نتیجه څونه لو او عامه وه. د مسلمانانو په لشکر کې د یو څو لږو کسانو د خطا نتیجه و ټولو مسلمانانو ته ورسېده. الله عز وجل و مسلمانانو ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نافرمانی نتیجه ور وښول. ته د هغه لږو مسلمانانو هغه لږ خطا او د نن ورځې د مسلمانانو دغه ډیرې او قسم قسم خطاوې او نافرمانی چې د عامو او خاصو خلقو د ژوند په هر اړخ کې وینې سره وسنجوه. بیانو د الله جل جلاله و لطف
او کرام ته فکر وکړه چې موږ ولې د دغه خپل ګناهو په سبب نه هلاکوي. حتی امر بالمعروف او نهی عن المنکر مو پرې ایښی دی. که ته په دغه باره کې فکر وکړې نو به د ځینو خلکو د هغه پوښتنې جواب در معلوم سي چې دوی وایي نن ورځ ولې مسلمانان د کفارو په مقابل کې مغلوبه دي، حال دا چې موږ مسلمانان یو او هغه کفار دي. پنځم، موږ ولیدو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه جنگ په دوهمه حصه کې ډیر آزار کړ سو. اوژه یې وکوټل سوه، سر مبارک یې زخمي سو، غاښ مبارک یې مات سو، پر مخ مبارک یې وینې په شدت سره بهېدلې، چې دا ټوله د هغه مسلمانانو د خطا نتیجه وه چې د خپل قائد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د امر څخه مخالفت وکړي. مگر په دې کې څه حکمت وو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجل کېدو اوازه د مسلمانانو په صفو کې خپره سوه؟ جواب، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د مسلمانانو ارتباط او د دوی په مابین کې د ده علیه الصلاة والسلام وجود د مسلمانانو د پاره داسې یو قوت وو چې دوی هیڅکله د هغه د فراق او جلاوالي تصور نه وکړي، او دوی هیڅ دا خیال نه کاوه چې موږ د تر ده علیه الصلاة والسلام وروسته د خپلو ځانو د یو ځای کېدو یا یو قدرت د جوړېدو طاقت ولرو. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفات داسې یو شی وو چې د دوی په زړه کې هیڅ نور ګرځېدی، لکه دا شی چې دوی د خپلو فکرو څخه غورځولی وو. او په دې کې هیڅ شک نسته که دوی د دغه غفلت څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په واقعي وفات راوښتي وای، زړونه به چاودلی وای، هغه ایمانی بنیاد او اساس به رژدلی وای. نو د الهی حکمت څخه یو هم داو چې دغه اوازه په مسلمانانو کې د دې د پاره خبره کړه چې دا هم د دغه عسکري درزو په مابین کې د مسلمانانو د پاره یو لو تجربه سي، او مسلمانان د دغه اوازه په اوریدلو سره د هغه حقيقي وفات د ورځې د پاره چې خامخا راتلون کېده د اوسس خلاصانونه آماده او وشکي. او کچیر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی د مابین څخه رحلت وکړي نو دوی به بیرته وهغه خپل شرک ته نه ګرځي. او د همدغه عظیم درس د پاره هغه آیات د هغو کسانو پر حال د تبصرې پر قسم نازل سو کم چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجل کېدو د خبر په اوریدلو سره ضعف او سستی ورته پیښ سو. کم چې الله عز وجل فرمایي وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يعني محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبي مگر دا الله يا رسول دي بتحقق سرتر دا عليه الصلاة والسلام دا مخد دير رسولان ترسوي دي. ایا کدی صلی الله علیه و آله وسلم مرسی یا شهید کړسی نو تاسې به بیرته پر شا و هغه خپل کفر ته ګرځي، او هر څوک چې بیرته هغه خپل کفر ته وګرځي نو هیڅ کله و الله عز وجل ته هیڅ ضرر نه رسوي، او شکر کوونکو بندگانو ته به الله عز وجل ډیر ژر د خیر بدله او جزا ورکړي. نو د دغه درس ایجابي او مثبت اثر په هغه ورځ ښکاره سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم واقعا د رفیق اعلا و طرفته رحلت وکړي. نو دغه د احد اوازه او هغه چې د هغې اوازه په سبب دغه آیات شریف نازل سو مسلمانان یې ویښ او یو حقیقت ته متوجه کړه. په کومه ورځ چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم واقعا هم رحلت وکړي مسلمانانو په غمجنو زړو د هغه سره وداع وکړه، او د هغه امانت وساتلو ته متوجه سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ودوی ته ورپرې شی وو چې هغه د دعوت او فی سبیل الله جهاد امانت وو. او د دغه امانت په ساتلو سره مسلمانان په خپل ایمان کې قوي او په عقیده کې شدید پاتې سو. منګر نن ورځ پر دغه نو تاسو نور تفسیر وکړئ. شپږم،
د انبیاء علیهم السلام د ژوند عادت داسې وي چې یو وار په امتحان مبتلا کیږي او بیا اخرنی کامیابی د دوی وي. او په دې کار کې حکمت دادی که همیشه کامیابی د انبیاء علیهم السلام سره وي، نو به په مسلمانانو هغه څوک ننوځي چې واقعا مسلمانان نه دي، نو به صادق او منافق نه سره پیژندل کیږي. او که همیشه شکست دوی سره وي، نو هغه د بعثت او نبوت مقصد نه ترسره کیږي. نو د الهی حکمت دا تقاضا وه چې نصرت او شکست یې دواړه سره یو ځای کړه، چې صادق د کاذب څخه معلوم او جلا سي، او دا هم په دې سبب چې د منافقانو نفاق د مسلمانانو څخه پټ و. کم وخت چې د احد دغه قصې پیښه شوې او منافقانو هغه خپل نفاق په قول او عمل کې ښکاره کړي، مسلمانان پوه سوه چې دوی د دوی په لباس کې دشمنان لري، نو وهغو ته آماده سوه او د هغو څخه یې ځانونه وساتل. اووم، په ځینو ځایو کې د نصرت او بری ځنډېدل د نفس شکست دی. کم وخت چې مسلمانانو ته د شکست حالات پیښ سوه، صبر یې وکړي او منافقان عاجز سوه. اتم، الله عز وجل د خپلو مؤمنو بدنګانو د پاره په جنت کې داسې کورونه او منزلونه جوړ کړي دي چې دوی په خپل عمل سره و هغه مقام ته نسي رسېدلی. نو ځکه و دغه بندګانو ته داسې تکالیف او زحمتونه پیښ کړي چې د هغو په واسطه سره و هغه خپل منزل ته ورسیږي. نهم، تاسې پوهیږئ چې شهادت د ولایت د لوړو درجو څخه دی، نو الله عز وجل خپل خاص بندگان په دغه درجه سره خاص کی، شهادت یې ورنصیب کی. لسم، الله عز وجل د خپلو دشمنانو د هلاک او په دوزخ کې د سختو عذابو اراده فرمایلې ده، نو خود و دوی ته داسې اسباب برابر کی چې دوی په هغه سره د هغه عذاب وای او لائق وګرځي، لکه کفر او بغاوت، سرکشی او نافرمانی، او د الله عز وجل د دوستانو زهیرول چې د دوی په دغه کارو سره د مسلمانانو گناهونه تویږي او د کافرانو د هلاک سبب ګرځي. یو ولسم، تاسو راسي چې یو څه هغه حالات ته متوجه سو چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم اصحاب په هغه وخت کې یو په بل پسې وجل کېده، چې دوی د ده علیه السلام ساتنه په خپلو بدنو سره د مشرکانو د غشو او د تورې د ضربو څخه کول. دوی د غشو تر باران لاندې یو په بل پسې غتارېدل، خو د دوی ټول کوشش دا و چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ژوند وساتي، او بل یې د هیڅ شي پروا نه درلوده. د دغه عجیب قربانی او فداکاری سبب او مصدر چی شو؟ د هغه اول مصدر ایمان پر الله او پر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، او دوهم مصدر یې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم محبت. دغه دواړه چې سره یو ځای سو، دغه عجیبه قربانی او فداکاری په وجود راوړ. نو نن وزهم یو مسلمان و دغه دواړو مصدرو ته اړ او محتاج دی. یوازې دا کفایت نه کوي چې یو څوک پر هغه عقیدوي شیانو د ایمان راوړلو دعوه وکړي، کم چې پر هغو ایمان راوړل لازم دي، تر څو چې زړه د الله او رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په محبت سره ډک نسی. نو ذکر رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په حدیث متفق علیه کې فرمایي: لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده و ولده والناس اجمعین. یعنی تر هغو د یو چا ایمان کامل ندی تر څو چې زه و هغه ته تر خپل پلار او خپل زوی او تر ټولو خلقو خوش او ګران نسم. او د دغه محبت تفصیل او بیان داسې کیږي: الله عز وجل و انسان ته عقل او زړه ورکړي دي. عقل د دې د پاره دی چې په هغه سره فکر وکړي او پر هغو شیانو ایمان راوړي چې پر هغو باندې ایمان راوړل فرض او ضروری دي، او زړه یې د دې د پاره ورکړي دي چې هغه د هغه چا او هغه شی په محبت کې استعمال کی چې الله عز وجل د هغه په محبت سره امر کړی دی، او د هغه چا یا شی په بغض او عداوت کې استعمال کی چې الله عز وجل د هغه په بغض او عداوت سره امر کړی دی. نو کزړه د الله عز وجل او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم
او د صالح بندگانو په محبت نسی مشغول، خامخابه د شهواتو خواهشاتو او محرماتو په محبت سره ډکسي، او کبیا چیرې زړه د شهواتو او خواهشاتو په محبت ډکسو نو هیڅ کله یوازې عقیده د دې سبب نسی ګرځېدلی چې خپل خاوند دي د قربانی او فداکاری و یو عمل ته هم آماده کی، چې دغه حقیقت هغه شی دی چې د تربیه او اخلاق علماو د اولویاتو څخه بللی دی او تجربو هم دغه شی ثابت کړی دی. د دې دپاره به یو ښکاره مثال درته بیان کړم. د امریکا حکومت دا و نسوای کولای چې هغه شی عملی کی چې پر هغه ایمان درلودی او د هغه شی پر پایده عقیده درلوده. په 1903 میلادي کال کې د امریکا حکومت یو قانون صادر کړ چې په هغه قانون کې د شرابو استعمالول په عامو مجلسو کې منع و. خو پر دغه قانون لږ موده لا نه و تیر سوی چې قانون جوړونکي بیرته پر شا ولاړه او د شرابو د نه څښلو د درد په سبب یې هغه قانون چې دوی پر ځان لازم کړی و بیرته لغوه کړ او بیرته خپل جامونه په عامو مجلسو کې ډکول. مگر بالمقابل هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب و چې نسبت د اوسنی عصر و امریکایانو ته د ثقافت او مدنیت د فائدو او ضررو په پوهه کې هیڅ نه و، مگر فقط د الله عز وجل د امر په اوریدلو سره چې شراب مچشي هغه جان چې په شراب ډک و سیر کړه، هغه خمان چې په شراب ډک و مات کړه، حتی هغه ګلاسونه چې شراب یې پکښې چشل مات کړه، او په لوړ اواز یې ویل انتهینا یا رب انتهینا، پریمو شول یا رب پریمو شول. نو د دغو دوو ډلو په مابین کې دا فرق و چې د صحابه کرامو په زړو کې یو شی و چې د هغه محبت یې درلودی، نو ځکه خپل خواهشات یې د الله عز وجل د احکامو تابع ګرځولي و. نو دغه قلبي محبت و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحابو پر زړه غالب و، او دغه محبت دوی داسې کړی و چې خپل ژوند یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر ژوند قرباناوه، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ساتنې لپاره د مرګ په غېږ ورتلل. د احد په غزا کې داسې ډېر نادره مشاهد او حالات سته چې د دغه قلبي محبت ښکارندوی دي. خو که په دغه اوسنی عصر کې د مسلمانانو زړونه په دغه سي محبت سره ډک سي، داسې محبت چې دوی یو څه د شهواتو او انانیت څخه لیرې کړي، داسې محبت چې د دوی پر شهواتو او خواهشاتو غالبه سي، نو به څه پېښ سي؟ دغه اوسني مسلمانان به یو نوی مخلوق سي، خپل شان او شوکت به د مرګ د خولې څخه راوباسي، پر خپلو دښمنانو به کامیابه سي. که څه هم د دغه کار په مخ کې ډېر مشکلات او خنډونه وي، پر هغو ټولو به د دغه قلبي محبت په سبب کامیاب سي. او که ته غواړې چې د دغه محبت خاوند سي او دغه محبت ته لار پیدا کړې، نو فقط دغه راتلونکي څلور شی عملي که زړه به دې د الله جل جلاله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په محبت ډک سي. اول، تر ټولو د مخه د الله عز وجل ټول عبادتونه د زړه په حضور او بیره سره کوه. کله ناکله و الله عز وجل ته دعا عجز او زاری کوه. دوهم، د الله عز وجل ذکر او یاد ډیر کوه، همیشه لا اله الا الله او سبحان الله وایا. دریم، پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درود ډیر وایا. د هغه علیه الصلاة والسلام په سیرت اخلاق او شمائلو کې فکر کوه. څلرم، د الله عز وجل په هغه نعمتو کې ډیر فکر کوه چې تا ته یې درکړي دي او هغه یادوه. محترم ورونو، که د احد پر غزا نور هم و تبصره کولو ته دوام ورکم، پوره یو کتاب ځینې جوړیږي، خو زه به په دغه اندازه سره کفایت وکم. نور نو تاسې کولای سي چې د سیرت النبي صلی الله علیه و آله وسلم پر هر ماده په خپله تبصره وکړي. دا فقط و تاسې ته لارښوونه وه چې څنګه او په کومه طریقه سره د سیرت النبي صلی الله علیه و آله وسلم څخه حکمتونه او درسونه را ایستلای سي. ورونو، دا د احد غزا قصه وه، هغه لو او شدید غزا چې پر مسلمانانو تیر سوی ده.
دا هغه غزاوه چې د مسلمانانو د پاره ډیر تجربه او درسونه پکښه و. او اوس به هغه حادثات او واقعات درته بیان کم کم چې د احد او د خندق د غزاو په مابین کې پیښ شوی دي. ورونو، د احد جنگ د مسلمانانو پر شهرت ډیر بد اثر وکړ. د خلقو د زړو څخه د دوی هیبت ووتی، خلقو ته ضعیف ښکارا شوه، پر مسلمانانو داخلي او خارجي مشکلات زیات شوه، پر مدینه منوره د هر طرفه خطرونه را وګرځېده. یهودو، منافقانو او صحرایي عربو په ښکارا سره د دشمنی اعلان کاوه، او هرې ډلې دا اراده کړې وه چې مسلمانانو ته یو تکلیف پیش کړي، بلکې دا یې امید و چې مسلمانان ختم او فیصله کړي. نو ځکه د احد پر جنگ درې میاشتې لا نه وې تېرې سوې چې د بنو اسد قبیلې د مدینې منورې د حملې دپاره ځانونه آماده کول، او بیا د هجرت د څلرم کال د سفرې په میاشت کې د عضل او قاره قبیلو داسې یو چم او دسیسه جوړه کړه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحابو څخه د لسو نفرو د وژل کېدو یا شهادت سبب وګرځېده. او په عین دغه میاشت کې د بنو عامر قبیلې داسې یو خیانت وکړي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او یا نفر اصحاب کرام پکښه ووژل شول، چې دغه واقعه د بئر معونه په واقعه سره مشهوره ده. همدارنګه د بنی نظیر یهودو په دغه وختو کې په ښکاره سره د دشمنی نارې وهلې، تر څو چې د دغه کال یعنی د هجرت د څلرم کال د ربیع الاول په میاشت کې داسې یو چم جوړ کړي چې په هغه کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو اراده کړې وه. او د هجرت د څلرم کال د جمادی الاول په میاشت کې د بنو غطفان قبیلې پر مدینه منوره د حملې اراده وکړه. مقصد دا کم هیبت او دبدبه چې مسلمانانو د احد په جنگ کې د لاسه ورکړه، د هغه په سبب تر یو وخت پورې مسلمانان د هر طرفه د خطر سره مخامخ وو. مگر دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حکمت وو چې دغه خطرونه دفع کړه، او مسلمانانو ته یې بیرته هغه د لاسه وتلی هیبت را وګرځاوه، او دوی ته یې بیرته مجد او لوړوالی، شان او شوکت د سره ور وګټي. اول هغه کار چې د دغه هیبت د راګرځولو د پاره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وکي، هغه وحمراء الاسد ته وتلوه. دا چې په پرون کې د احد جنگ پای ته ورسېدی، او په نن کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اصحابو سره په دشمن پسې وحمراء الاسد ته وزي، په دغه کار سره تر ډیره اندازې د خپل لشکر هیبت او شهرت وساتي. په دغه کار سره یې د مدینې منورې یهود او منافقان په حیرت کې واچول، او بیا تر هغه وروسته نوري داسې عسکري مناورې ترسره کړې چې په هغه سره یې واز دانه چې مسلمانانو خپل پخوانی هیبت لاسته راوړي، بلکې تر هغه زیاتوب هم وکړي. نو زموږ په راتلونکي بحث کې به ان شاء الله تعالی دغه موضوعات په تفصیل سره درته بیان سي. اول، هغه څوک چې د احد تر غزا وروسته د مسلمانانو پر ضد راپورته سوه، هغه د بنو اسد قبیله وه، غواړي چې پر مدینه منوره حمله وکړي، ځکه د دوی دا خیال وو چې مسلمانان د احد د جنگ په واسطه تر اوسه ضعیفه دي. نو یې دا فکر کاوه چې پر مسلمانانو په ډېره اساني سره کامیابه کیږي، او دغه یې موقع ده چې پر مدینه منوره حمله وکړو، او د مدینې منورې خیر او برکت چې مقصد یې میوې او مالونه و یوسف. د بنو اسد د قبیلې مشر چې طلیحه ابن خویلد نومېدی، دی هغه څوک دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر رحلت وروسته د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت په وختو کې د نبوت دعوه وکړه، او د ردک په جنگو کې خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ماته ورکړه، او دی وتښتېدی. او بیا دغه طلیحه په وروسته کې مسلمان سو، او د فارس سره په جنگو کې په شهادت ورسېدی. نو د مدینې منورې استخباراتو دا خبر ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورساوه چې طلیحه او د دورور سلمه په خپل قوم کې ګرځي، او خلق د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و جنگ ته سره یو ځای کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی تر حمله د مخه د مهاجرینو او انصارو څخه یو ټولی جوړ کړ،
چې د افراد شمیر یې 150 نفره وو او د دغه ټولې قومندان یې ابو سلمه رضی الله تعالی عنه مقرره کړ. ابو سلمه رضی الله تعالی عنه د هجرت د سلرم کال د محرم په میاشت کې د بنو اسد د قبیلې پر طرف حرکت وکړ. بنو اسد په دې حال نه دی خبر د هغو تر آمادګۍ او حمله د مخه د هغو په بخبری کې د مسلمانانو د طرفه حمله پر وسو. د بنو اسد قبیله سره وپاشل شو او په تیښته یې ځانونه خلاص کړه او مسلمانانو د هغو اوشان او پسونه په غنیمت سره واخیسته او بیرته مدینه منورې ته سالم او غانم ولاړ. په دغه حمله سره د بنو اسد قبیله وبیرېده او پر مدینه منوره یې هغه خپله حمله پرېښول او ابو سلمه رضی الله تعالی عنه پس له هغه څخه چې مدینه منورې ته ورسېدی تر هغه زخم یې ویني الاس به چې د احد په ورځ زخمی سوی و او پس له لږ مودې څخه وپات شو. د خالد ابن سفیان الهزلی د وجلو د پاره د عبدالله ابن انیس رضی الله تعالی عنه لیږل. ورونو د مدینه منورې په جنوب کې و مکه مکرمه ته نږدې یوه قبیله اوسېده چې د هزیل قبیله ورته ویل کېده او د دغه قبیلې مشر او رئیس خالد ابن سفیان الهزلی نومېدی. دغه خالد ابن سفیان غوښته چې پر مدینه منوره یوه قوي او شدیده حمله وکړي نو د دغه حملې د کولو دپاره د لشکر په جوړولو او راټولولو شروع وکړه. د هر ځای څخه خلق ورته راتله. دلته بیا د مدینه منورې استخباراتو دا خبر ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورساوه چې خالد ابن سفیان د مسلمانانو د جنگ دپاره لشکر جوړوي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا اراده وکړه چې د مخه تر دې چې دی پر مدینه منوره حمله وکړي باید مسلمانان د دې حمله او خطر څخه خلاص. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحاب کرامو څخه یو نفر اختیار کړ چې ډیر هوشیار، ذکی، دلاور او جنگی پهلوان. د دغه سړي نوم عبد الله ابن انیس. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل ولارسه کج وکه ولای سوای چې خالد ابن سفیان ووجنه وی وجنه. عبد الله ابن انیس ویل یا رسول الله زه خالد ابن سفیان پرنګ نه پیژنم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هر وخت چې ووینه زړه به د بیر ډکس یعنی زنی و به بیرېش. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خالد ابن سفیان د پیژندلو د پاره دغه نشانی ورته ویل. خو عبد الله وای زه د دغه خبرې څخه ډیر په تعجب کې سوم ځکه زه هیڅ وخت د هیڅ چا څخه نه وم بیرېدلی او اوس څنګه بیرېژم. خه عبد الله ابن انیس رضی الله تعالی عنه د تک د پاره ځان آماده کړ او یوازې رئیس د مدینه منورې څخه قریب تر مکه مکرمه پورې تګ وکړ. دغه سریته د عبد الله ابن انیس سریه ویل کیږي ځکه دای په خپل یوازې یو ټولی و چې د یو جنگي عسکري هدف او مقصد د پاره رئیسوي او پر ټول لار یوازې رہیو. پر لارې نه د دڅخه څوک بیریږي او نه په د پروا کیږي ځکه دای یو نفر دی او اسلحه هم ورسره نسته. د فقط یو خنجر د ځان سره پټ اخیستی وو نور دو د باندې نه تور لري نه نور اسلحه. د مازیګر د منځه وخت وو چې دای د بنی حزیل و منطقې ته ورسېدی. هلته یې غونډې ته وختي د الله عز وجل په اراده کم وخت چې دای غونډې ته وختي هلته یو نفر ولیدی چې شدی هم ورسره دی. د هغه نفر په لیدلو سره د عبد الله رضی الله تعالی عنه زړه په بیره ډک شو. د دغه سړي څخه ډیر و بیره دی او دا هغه علامه او نشانه و چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د خالد ابن سفیان د پیژندګلوی د پاره ورته ویلې و. عبد الله وای زه پوه شوم چې دغه نفر خالد ابن سفیان دی او زما د مقصد سړی هم دغه دی باید وی وژنم او اوس د مازیګر د لمانځه وخت دی. کلمنز کوم شاید دی را څخه ولاړ سي او کدی وژنم شاید منز را څخه قضا سي. نو زه د پر طرف پر رهیم او په اشاره سره منز کوم تر څو چې خالد ته ورسېدم مال منز پوره کړی وو. خیر خالد ته ورسېدم
خالد پښتنه راڅخه وکړه چې څوک یې. ما ویل د خزاعه د قبیلې یو نفر یم، او اورېدلې مې دي چې د محمد صلی الله علیه و سلم د جنگ د پاره لشکر جوړوي. نو مې دا خوښه وبلل چې ستا سره په دې جنگ کې شریک سم. خالد ویل هو ښه دی. ما نورې خبرې ورسره شروع کړې. خالد زما د طرفه مطمئن او بې غمه و، ځکه زما سره هیڅ اسلحه نسته. نو ده هم مجلس را سره شروع کړ، او هغه د ده سره ملګري ښځې زموږ څخه یو څه لرې سوې. عبدالله رضی الله تعالی عنه وایي کم وخت چې ښځې لرې سوې نو مې خنجر راویستی او پر خالد وارونه کوم، تر څو چې دا مې یقین سو چې اوس نو مړ دی. د خالد سر مې پرې کړ او را سره وامې خستې. وروسته ښځې راغلې، کګوري سړی مړ پروت دی او زه تللی یم. ښځو نارې او بغارې کړې، څو خلک سر راټول سوه، خو عبدالله تللی او پټ سوی و. عبدالله رضی الله تعالی عنه د هجرت د څلورم کال د محرم د میاشتې پر پنځم تاریخ په دغه خپله وظیفه پسې د مدینې منورې څخه رهي سو، او د شنبې په ورځ چې د محرم د میاشتې درویشت تاریخ و بیرته مدینې منورې ته ورسېدی، چې په دې حساب عبدالله رضی الله تعالی عنه اتلس ورځې د مدینې منورې څخه غائب و. او اوس چې عبدالله مدینې منورې ته ورسېدی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د لیرې ولیدی ورته خندلې او وی فرمایل افلح وجهک یا عبدالله. عبدالله ویل افلح وجهک یا رسول الله. ورونو، دا د عربو اصطلاح و چې یو څوک به پر خپل مقصد کامیاب سو. دغه جمله به ورته ویل چې د لفظ ترجمه یې داسې ده، کامیاب او مقصد ته ورسېدی ستا مخ. نو ځکه د دواړو د طرفه دغه جمله وویل سوه، او عبدالله رضی الله تعالی عنه د خالد سر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مخته کشیشو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل لکړه و عبدالله ته ورکړه او وی فرمایل د قیامت په ورځ دغه لکړه زما او ستا په مابین کې علامه او نشانه ده. عبدالله رضی الله تعالی عنه دغه لکړه د مرګ تر وخت ورسره وساتل، او د مرګ په وخت کې وسات وکي چې دغه لکړه د زما سره په کفن کې کشیشول سي. خالد ابن سفیان الهزلی چې د کفارو د رئیسانو څخه یو رئیس و په دغه طریقه سره ووژل سو، او د عبدالله ابن انیس په همت او مړانه سره مسلمانان د هذیل د قبیلې د هغه لوی حملې څخه خلاص و. ځکه د خالد ابن سفیان په وژل کېدو سره د هذیل قبیله سره وپاشل سوه او پر مدینه منوره حمله پاتې سوه. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکې کې واوري. سبحان ربک رب العزه عما يصفون.